خبرونو سر ټکی. په نهایت کې د افغانستان اسلامي امارت په رسمیت پیژندلو او د افغانستان څوکۍ په افغانانو ته سپارلو باندې بحث سوی وی. به می طرف خواهش ما از کشورهای منطقه هم ای است که مشکلات داخلی خود در بین خودشان حل بکنند. معیار شریعت وګرځوي، صحیح دنده صحیح وظیفه وکوي، الله جل جلاله به دې نظام ته بقا ورکړي، ژوند ورکړي، مملکت مو خدای آرام کړي. د لوی او بخونکو خدای په نامه سلامونه، وخت مو په خیر. لا یو ټلویزیون څخه تر دې مهال وروسته یو مهم خبرونو ته خراغ لست. اسلامي امارت د ملګر ملتونو د امنیت شورا غونډې ته په غبرګون کې وایي چې متعصبې کړۍ لا هم د افغانستان له سرپرست حکومت سره په جګړه کې دي او ملګر ملتونه یې یرغمل نیولي دي. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد وایي د امنیت شورا په غونډه کې د ښځو د کار او زده کړو په برخو کې پر کوچنیو مسایلو خبرې وسوې، خو د سرپرست حکومت لاسته راوړنې له پامه غورځول سوي دي. دا په داسې حال کې ده چې د ملګر ملتونو د عمومي منشي ځانګړی استازی روزا اوتنبایوا د دغه سازمان د امنیت شورا په غونډه کې ویلي چې د ښځو په اړه د اسلامي امارت چلند نړیوالې ټولنې ته د منلو وړ نه دی. له بلې خوا د یو شمېر هېوادونو استازو د افغانستان اقتصادي وضعیت د اندېښنې وړ بللی او له افغانستان سره یې د بیړنیو مرستو غوښتنه کړې ده. لازم خدا ورسی د ملګرو ملتونو په سازمان کې د تور لیست په ختمېدو او د بندیزونو په لرې کېدو همداسې د افغانستان په غصب سوو پیسو باندې بحث سوی چې هغه له غصب نه خلاص شي، او په نهایت کې د افغانستان د اسلامي امارت په رسمیت پیژندلو او د افغانستان څوکۍ په افغانانو ته په سپارلو باندې بحث سوی وای. داسې په دې اړوند باندې یادونه ونه سوه او لا هم د فشارونو او تحمیل په سیاست باندې تمرکز وسو. څرګندېږي چې مغرض حلقې لا هم د اسلامي امارت سره او د افغانانو سره خپل دښمنۍ ته لا دوام ورکوي. We must ensure. Over the last year, UN.
including women. Over the reported our dominant concern либо содействие разве لبل لوري د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس تانکزی د افغانستان په وړاندې د ګاونډیو هیوادونو وروستیو ادعاو ته په اشارې سره وایي چې دوی باید خپل منځي ستونزې په خپل منځ کې حل کړي او د خپل هیواد د نامنوي مسؤول افغانستان ونه بولي. ښاغلي ستانکزی د ګرځندوی د نړیوالې ورځې په لمانځه غونډه کې وویل چې په هیواد کې امنیت تامین سوی او سیلانیان کولی سي له افغانستان څخه لیدنه وکړي. په همدې حال کې د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت سرپرست خیرالله خیرخواه هم په دې مراسمو کې ټینګار وکړ چې سیاحت د هیوادونو پر سیاسي اړیکو مثبت اغیز لري او کولی سي هیوادونه له سیاسي پلوه یو بل ته نږدې کړي. ثابت احمد سی له نورو جزئیاتو سره. به می طرف خواهش ما از کشورهای منطقه هم ای است که مشکلات داخلی خود در بین خودشان حل بکنه، نه ای که به خاطر خوش ساختن بعض قدرت‌های بزرگ و خرد اتهامات برای کشورهای دیگر و همسایه‌های خود وارد بکنن. ما همیشه به صریح، به الفاظ صریح به جهانیان اعلان کردیم که افغانستان هیچ وقت در هیچ کشوری از دنیا فعالیت های غیر قانونی را اجرا نکرده، به ضد امنیت کشورهای دیگر فعالیت نکرده. دا سره تقریبا څلور سرویش کاله همدغه جنګونه سوي دي. د افغانستان اخبار په دنیا کې ګرځېدل چې په افغانستان کې خو هر چا نوسه کوری د دې حالاتو نه ځان خبر کړي چې اصلي واقعات په افغانستان کې څه چیرېږي. بیا د دې سره سره چې دومره جنګونه هم وسو، د هغه سره سره چې کوم امپراتوري دلته ماتې وخوړله په کومو اسبابو باندې مختلف حالاتو، دغه هم خلکو ته جالبه ده چې راشي وګوري چې دلته څه تیر سوي دي.
موږ پلان لرو د قانوني تای مراحل خلاصوي دي چې عملاً کار ورباندې شروع سي. همدا ډول اطلاعات و کلتور وزارت د زراعت د وزارت سره یو ځای پر یو طرحه باندې کار پیل کړی دی چې بند امیر کې د لومړي ځل لپاره 70 میلیونه افغانۍ هلته پانګونه وکړي تر څو د سیلانیانو دپاره ځینې سهولیات برابر کړل سي. هغه د 40 کاله چې راغلی و د هغوی نور اهداف و. څو ورځې مخکې موږ په رسنیو کې واورېده چې یوه کورنۍ په یو موټر کې له خپلو اولادونو سره افغانستان ته د سیاحت په خاطر راغلي و. په همدې حال کې د کورنیو چارو وزارت سرپرست سراج الدین حقانی وایي هیڅوک نسي کولی د حکومت او ولس ترمنځ واټن رامنځته کړي. د کورنیو چارو وزارت سرپرست د پولیسو د اکاډمۍ د نصاب د بیا کتنې په سیمینار کې د دغه وزارت ځواکونو ته په خطاب کې وویل په جهادي نظام کې د وظیفې د اجرا معیار باید وړتیا او لیاقت نه وي. ښاغلی حقانی امنیتي ځواکونو ته په خطاب کې وایي که موږ خپل مسؤلیت په سمه توګه ترسره کړو نظام به ژوندی پاتې سي. په دې نظام کې داسې کارونه کوي چې د خلک زړه مات شي، نفرت زیات شي، عداوت زیات شي، دښمني زیات شي. طبعا به یو بل په مقابل کې د بلې منافعو دپاره موږ راځي ولې به راځي؟ چې زه په صحیح معنا باندې دین اسلام ته ژمن یم، مو په د خپل وعده باندې ټینګ ولاړ یم. چې څوک پولیسو ته راځئ، وظیفې ته راځئ، تر څو پرې مسؤلیت مه اخلئ چې په صحیح معنا مې روزنه نه وي کړې. روزنه وکوئ، ځان پوه کوئ، بیا خدمت ته وروځئ. دا معیار مه ګرځوئ چې ما 40 کاله جهاد کړی دی، خدمت مې کړی دی، نن ما ته وظیفه نه پیدا کیږي. په نصابونو باندې په غټه سطحه د ریاست په سطحه نه، په لویه سطحه په نصابونو باندې کوشش پکار دی چې هغه دنیوي علوم او هغه دیني علوم چې دوه بیل بیل سړي تشکیلوي د دوی په منځ کې دا واټن ختم شي. د بهرنی چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی د روسیې د ولسمشر له سلاکار سره وکتل او د کابل او مسکو ترمنځ د سوداګریزو او سیاسي اړیکو پر پراختیا خبرې وکړې. د بهرنی چارو وزارت په خبر پاڼه کې ویلي چې ښاغلی متقی په دې کتنه کې د اسلامي امارت لاسته راوړنو ته اشاره وکړه او ټینګار یې وکړ چې د نشه توکو د کښت، د مخنیوي، د امنیت د تامین، د داعش د ځپلو او د افغانستان د سرحدونو د ساتنې په برخو کې هڅې روانې دي. د بهرنی چارو وزارت د خبر پاڼې پر بنسټ د روسیې د ولسمشر سلاکار نړۍ ته د افغانستان د واقعي انځور او پرمختګ په وړاندې کولو ټینګار وکړ او ویې ویل مسکو له اسلامي امارت سره هر ډول همکارۍ ته چمتو دی.
پوړی آمدگی وشو چې حکومت به افغانانو سره په بیلابیلو برخو کې همکاري ترسره کړي. نموړي ټینګار وکړ چې د افغانستان د اوسنیو پرمختګونو حقیقي تصویر باید نړیوالو ته وړاندې شي چې هر څوک په حقیقت پوه شي. په پای کې دواړو لورو له ناسې خوشي څرګنده کړه او د اقلیمي بدلون، تعلیم، تجارت، زراعت، صنعت او سپورټ برخو کې د شکلتیا یادونې وشوې او په دوه اړخیز تګ راتګ او د اړیکو په پیاوړتیا ټینګار وشو. روسان غواړي چې اوس د افغانستان مسله کې خپل ځان مطرح کړي. روسان په اوکراین کې ډېر سخت ځپل شوي دي، د واګنر کودتا پوتین سخت ولړزوي، او زه فکر کوم چې روسان بیا غواړي چې د افغانستان موضوع یو څه راپورته کړي او په دغه موضوع څخه په استفادې سره د خپل ځان انزوا ماته کړي او په ډیپلوماتیک سرکلونو کې ځان مطرح کړي. په ناسته کې ښاغلی سعید حسینویچ د بهرنیو چارو وزیر او مل پلاوي ته مسکو ته د راتګ هرکلی ووایه، او په یادو برخو کې د اسلامي امارت د ترسره کړو اغیزمنو او ګټورو ګامونو ستاینه وکړه. نوموړي آمدګي وښود چې حکومت به له افغانانو سره په بیلابیلو برخو کې همکاري ترسره کړي. نوموړي ټینګار وکړ چې د افغانستان د اوسنیو پرمختګونو حقیقي تصویر باید نړیوالو ته وړاندې شي چې هر څوک په حقیقت پوه شي. بعد سیاسی، اقتصادی و امنیتی برای افغانستان بسیار مؤثر و مفید است. امید است که این و دیدارها و گفتگوها با کشورهای همسایه و منطقه و جهان بیشتر شود. هر قدر که ما در میراق توجه جهان قرار بگیریم و در تعاملات اقتصادی و سیاسی سهیم باشیم، به همان اندازه به حکومت حاکم و بر ملت افغانستان یک دستاورد مثبت است. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي ټام ویست د یو شمېر هیوادونو له مشرانو په ځانګړې توګه د ترکیې د بهرنیو چارو وزارت له مرستیال احمد یلدوز سره کتلي او ورسره یې خبرې کړې دي. ښاغلي ویست وویل چې د ترکیې له سفیر سره په لیدنه کې په افغانستان کې د بشري او اقتصادي حقونو پر وضعیت خبرې وکړي او د بشري حقونو په ځانګړې ډول د نجونو د تعلیم له حق څخه یې خپل ملاتړ اعلان کړی دی. نړیوال خصوصاً امریکا د بشر د ناورین چې په افغانستان کې پیښ شوی ده، د هغه کې اساسي رول دوی لري. یعنې دغه ناورین دوی راوستی دی، همدغو غربیانو راوستی دی په افغانستان کې. آمریکا در عمل ثابت ساختن که هیچ ملتی و هیچ قلمروی جغرافیایی بالاتر از منافع ملی آمریکایی ها در نزد زمامداران گذشته حال و آینده ای آمریکا نخواهد بود. بنابراین بر اساس منافع ملیشان اظهار نظر میکنن و تصمیم
سیاسی و یا هم نظامی می گیرند. د لووی انسټیټیوټ په یو بیان کې ویلي چې مرستندوی ادارو په تیرو دو کلونو کې په افغانستان کې 200 زره دندې پیدا کړې دي. دغه بنسټ زیاته کړې چې په افغانستان کې د اسلامي مرد واکمنۍ د دو کلونو په موده کې دغو مرستو د بهرنیو اثارو په وړاندې د افغانۍ د ارزښت په ساتلو او د افغانستان د بانکي سکتور په ثبات کې مرسته کړې ده. د دغه بنسټ په یو خبر پاڼه کې دا هم ویل شوي چې په دغه دو کلونو کې بشري مرستو هم د انفلاسیون د زیاتوالي مخه نیولې ده. د لووی انسټیټیوټ زیاته کړې چې که څه هم د مرستې داړو خلکو لپاره لنډمهاله دندې چمتو کړي، خو د ښځو پر کار بندیز او وروسته مرستندوی ادارو نور د مرستې لپاره لیوالتیا نه ده ښودلې ورته. امکانات را که داخلی ما به وجود داریم و در اختیار داریم میتونه که حد متوسط به بالا را مشکل حل بکنه، با وجودی که او هم نگران کننده است و برای که عواید کمتر و مصارف بیشتر، ولی این مصرف مصرف بسیار عمده است که باید ما بکنیم و در صورتی که چنین کار را انجام بدیم میتونه که بارمندی های منطقه و جهان هم ایجاد شد و از لحاظ سیاسی هم بسیار خوب است. د افغانستان د صنایع او سوداګرۍ وزارت د افغانستان او قزاقستان د خصوصي سکتور ترمنځ په دغه هېواد کې د لا زیاتې پانګونې په موخه د درې اړخیزې ناستې اعلان وکړ. په دې کتنه کې د دواړو هېوادونو د خصوصي سکتور استازو د غیر الکولي مشروباتو، کانونو، سیاحت او رستورانت په سکتور کې د پانګونې په اړه خبرې وکړې. د قزاقستان د خصوصي سکتور استازي ټینګار کوي چې په نږدې راتلونکي کې په قزاقستان کې د افغانستان د تولیدي صنایعو یو نندارتون هم جوړ کړي. پړې نور حال په دې رپورټ کې.
براندازه که رابط تجارتی افغانستان با کشورهای همسایه بیشتر شود، به همون میزان تجارت افغانستان تقویه میگرده. جدا از اینکه چی مزیت های اقتصادی از اقتصاد و تجارت قزاقستان متوجه تجارت افغانستان میشه، یکی از موارد مهم و عمده که میتونه قزاقستان به افغانستان کمک بکنه، زمینه سازی برای انتقال کالاهای تجارتی افغانستان به بازارهای بزرگ جهانی مثل بازارهای روسیه و چین است. او وروسته کورنۍ خبره غدا چې د پاکستان حکومت له افغانستانه د 1.5 میلیون غیر قانوني کډوالو د وستلو پریکړه کړې ده. پاکستانی رسنیو د سرچینو په حواله ویلي چې د پاکستان موقت حکومت پریکړه کړې چې له افغانستانه ټول غیر قانوني کډوال بیرته خپل هیواد ته ستانه کړي. د دغه راپورونو پر بنسټ په پاکستان کې 1.5 میلیون افغان کډوال نه ویزې لري او نه هم د اوسېدو کراسنات. سرچینې پاکستانی رسنیو ته ویلي چې ډیری دغه ناقانونه کډوال په دولت ضد او جنایي کړنو کې لاس لري، نو زر تر زر باید خپل هیواد ته ستنه سي. د پاکستان حکومت تر اوسه په رسمي توګه دغه پریکړه نه ده تایید کړې. مهاجرین چې په پاکستان کې استوګنه کوي هغه به افغانستان ته برته استو، په دې تور باندې چې دوی په دهشتګردۍ او د ملک په ناامنۍ کې لاسونه لري. په اوله مرحله کې وایي چې هغه افغانان به استو چې دلته قانوني اسناد نه لري د استوګنې، او په دویمه مرحله کې به هغه افغانان استول کېږي چې کوم ای سی سی کارت په نامه باندې دلته استوګن دي، او په درېیمه مرحله کې به هغه افغانان استول کېږي چې د پی او آر کارت په نامه باندې استوګن دي چې یو این ایچ سی آر ورکړی دی. له آذربایجان څخه شاوخوا 1.5 زره کسان ارمنستان ته پناه وړې ده. په ناګورنو قرباخ کې شاوخوا 1.5 زره ارمنیان ژوند کوي چې د سیمې د نفوس څلورمه برخه جوړوي، چې آذربایجان تېره اونۍ ونیوله او دوی اوس له هغه ځایه تښتېدلي دي. له بل لوري د عراق د دولتي رسنۍ د معلوماتو له مخې د دغه هېواد په شمال کې د واده په مراسمو کې د اورلګېدنې په ترڅ کې لږ تر لږه 120 کسان وژل سوي او 250 نور ټپیان سوي دي. د سیمه ییزو رسنیو په وینا په قربانیانو کې ناوې او زوم هم شامل دي. او ایران وایي چې په بریالیتوب سره یې د نور سپوږمۍ فضا ته استولې ده. د ایران د مخابراتو وزیر عیسا زارپور وایي د ایران سپای پاسداران د چهارشنبې په ورځ په بریالیتوب سره درېمه پوځي سپوږمکۍ د ځمکې مدار ته واستوله. پړې نور حال په دې ویډیو کڅوړه کې.
او دا هم د سپورت له ډګره څو خبرونه. د آسیا سیالۍ په دوام کې محمد خالد هوتک وتوانئ چې د افغانستان لپاره د دغه لوبو دریم میډال وګټي او نیمه پای لوبې ته د رسېدو اتلولي هم خپله کړي. د دې او نورو خبرو پوره جزئیات په دې ویډیو کڅوړه. او په پای کې لخپل ټولو خبري او تخنیکی همکارانو څخه په مننه زموږ روانه خبري ټولګه همدلته پای ته ورسېده. تر بیا مو الله مل.